دا وخت وخت مونږ لنډی کوتل چې کم برباری روانه ده سار مانځنه اوس تقریبا چې یا بجه شو اوس هم روانه دی رپورټر ته وړاندې کوو دا چې کومه مختار خیلو علاقه ده دلته یه بوټنه سیوا شوه لږ مخکې راشه چې ورته وښو لږ مخکې راشه دا وګوره دا کور بالکل دا چې دا لاندې راکېشه دا واوره یه بوټنه سیوا شوه او دلته په لنډی کوتل کې یو څو کاله تقریبا چې اته کاله مخکې کېږي چې دومره شی وه هغه ریټارې مات ته دا وګوره تاسو ماحول یا اوس هم روان یې ګوره زه دلته ته ښکاره شم بهترین دنیا ټوارس دلته راغله دنیا ټوارس راغله او موږ سره صرف یه خبرې دا غم دی چې دلته نیمو خلکو کورونه کچوي بس الله نه به رحمت غواړو خیر به غواړو ځکه چې هغې باندې د کوټو راولیدو خرچه ده خطره ده پکې نور ټوارستو ته لاره کولاو ده راتلی شی بالکل پاک افغان شارا 35 کیلومتر ده ښایسته ماحول دی دا وګوره واوره اوس هم نری نری روانه ده ټنډ دی او څومره ټوارست چې راځي نو ځان سره ګرمې کپړې راوړئ خاص کر چا سره ماشومان او زنانۍ ګرمې کپړې جرابې بوټانو سره راوړئ لنډی کوتل بازار اوپن دی کباب پکې میلاوږي مایان پکې میلاوږي غوښې پکې میلاوږي ګرم خوراکونه چکن سوپ کارن سوپ هم میلاوږي نو راشئ لنډی کوتل دې ماحول نه خوند واخلئ دا اپډیټ سو سر هم درکړي یو ځل یې مې بیان درکړي یو جهان مننه خوشحاله اوسئ